سلامونه بیا هم بخیر راغلی افغان جرمن انفو ته جرمنی په پښتو باندې د جرمنی ژبه زده کړه د ډلبندي شوي لغتونه دس اوټو یا د موټر پیژندنې دویمه برخه دس اوټو دس ارتیکل دی اوټو نوم دس اوټو موټر د موټر چت ته دخ وای دخ دس دخ دس دخ ارتیکل دس دی دس دخ دغه غټی شیشې ته کله چې مونږ ترینه لید کوو او شمال نه پرېږدي مونږ ته دې ته شایبن وینت شوتس شایبه وایي وینت شوتس شایبه وینت شوتس شوتس شایبه شایبه ارتیکل دی ده دی وینت شوتس شایبه دغه غټی شیشې ته وایي د موټر سیټ په دوه برخې ویشل کیږي یو د موټروان خوا یو هغه څوک چې ورسره کینی ا څوک چې ورسره کینی هغې خوا ته وایي دی بایفاهرر سایټه دی بایفاهرر سایټه بایفاهرر سایټه دی بایفاهرر سایټه او د موټروان خوا چې ده دی ته وایي فاهرر سایټه دی Die Fahrerseite. Der Motor der Schiffe ist Seitenspiegel. Ja, birunai Schiffe. Kuma der Schiffe ist denen hat der Innenspiegel, aber ja ham Rückspiegel. Der Rückspiegel. برف پاکونو ته کوم چې د موټر یا د شیشې پاکولو کار مخکې وړي هغې ته شایبن وشه. دا نمبر پلیټ ځای ده نمبر پلیټ ته وایي نومرن شیلد. ټایر ته راد وایي راد. دغه بمپر ته دې ته شټوس شټنګه وایي. دی شټوس شټنګه بمپر. دی شټوس شټنګه اشاره ته بلینک لیخت. اشاره ته دس بلینک لیخت وای. دا و د دې برخې لغتونه تر بیا ښې چاره.